د ازمن راډیو د بازار اقتصادي خپرونې درنو اوریدونکو سلامونه، ستړي مه شئ. په دې هیله چې تاسې به روغ او جوړ وئ او د صحت کالي به مو پارته نه وي. دوستانو، دا د پیل شوه د ازمون پر څپو د بازار اقتصادي خپرونه. کوربه مزاق برالي سمون یم، دوهم استودیو کې را سره حکمت اقرار دی. تاسو پوهیږئ په دې اقتصادي خپرونه کې موږ درته د اقتصاد له نړۍ بېلابېل موضوعات در خپرو، ترڅنګ په دې برخه کې د کاروباریانو سره د دوی پر اقتصادي فعالیتونو هم خبرې اترې کوو. خو دا چې تاسو ته به معلومات کیږي، په دې روانه اونۍ کې توند غبرګونونه یې پر سوشل میډیا راپارولي دي د خلکو چې افغانستان له IMF یا د پیسو له نړیوال وجهي صندوق څخه تقریبا تر 220 میلیونو ډالرو پورې قرض اخیستی دی. دا قرض حسانه نه دی بلکې د سود سره مل دی چې ضرور به د افغانستان په خیر نه وي. نو دا چې په عموم کې قرض څه ته وایي، څو ډوله قرضونه موږ لرو، ولې یو هیواد قرض اخیستو ته مجبوریږي، د دغه قرض جبران به څنګه ورکوي، او د دې ترڅنګ د IMF یا د پیسو نړیوال وجهي صندوق د څه په خاطر او کله د چا لخوا رامنځته شوی دی، د دې ترڅنګ نورې کومې منابع شته د قرض ورکونې په برخه کې. دا او دې ته ورته نور مسایل به د خپرونې له مېلمه سره شریک کړو او د ده له خولې به یې ځوابونه واورو. نو نن خپرونه کې مو مېلمه دی د خوست د شیخ زاید پوهنتون او د خوست د اسلامي پوهنتون د اقتصاد پوهنځي استاد ښاغلی محمد اقبال سکندر. د سره به په یادو شویو موضوعاتو خبرې ولرو. نو استاد محترم، تاسو ته هرکلی وایو، ډېر په خیر راشئ، ستړي مه شئ. مننه کوم. لومړی تاسو د رادیو قدرمن پرسونل او ټول هیوادوالو ته نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم. ډېره مننه استاد محترم. خوښ شو چې خپرونه کې دې لرو. که په لومړي سر کې په دې وغږیږو چې قرض د اقتصاد له نظره څه ته وایي، دا که وپېژنو. ډېره مننه. لومړی خو باید موږ تاسو قرض وپېژنو چې قرض څه ته ویلی کېږي. قرض چې دی دا د یوې عربي کلمې نه اخیستل شوی دی. یعنې قرض هر کله چې یوه اداره، یو شخص، یو هیواد، یو سازمان د ناکافي عوایدو سره مخامخ شي او د خپلو چارو فعالیتونو د پرمخ بیولو لپاره کافي عواید ونه لري، د بهرني محیط څخه د ځان تمویلولو ته قرض ویلی کېږي. یعنې هر کله چې یو څوک، یو هیواد، یو فرد، یو سازمان په خپله د عوایدو د قلت او ستونزې سره مخامخ شي، نو د بهرني محیط یا د بهرنیو اداراتو هیوادونو څخه د خپل ځان او د چارو د تمویلولو په خاطر د منابعو اخیستلو ته قرض ویلی کېږي. قرض چې دی په دوه ډوله د دې شکل له مخې چې یو یې داخلي قرض دی او یو یې بهرنی قرض دی. هر کله چې یو هیواد په داخل کې د هیواد کې د خلکو څخه ځان تمویلوي، دې ته داخلي قرض ویل کېږي، او بل یې بهرنی قرض دی چې د بهرنیو اداراتو، مؤسساتو او نړیوال وجهي صندوق څخه د ځان تمویلولو ته بهرنی قرض ویل کېږي. کوم یو د هیواد په خیر تماموي کې داخلي منابعو څخه قرض اخیستنه که نه له خارجي منابعو څخه؟ لومړي سر کې خو د قرض په اړه ویلی شو چې قرض هر کله چې ټول انتخابونه د یو هیواد لپاره هغه پای ته ورسېږي، د هغې وروسته دوی باید قرض ته مراجعه وکړي، ځکه قرض په عموم کې ښه نه دی ثابت شوی. ځکه د قرض بیرته تادیه چې ده، دا د ستونزو او مشکلاتو سره مخامخ وي او څوک په دې نه دي توانېدلي چې بیرته هغه خپل قرض تادیه کړي. نو لومړی باید سړی منظمې داخلي عایداتي سرچینې ولټوي، نړیوالې مرستې ولټوي، داخلي عایداتي سرچینې باید سرچ کړي، او د هغې نه وروسته چې دا ټول انتخابونه پای ته ورسېږي باید قرض ته مراجعه وشي. بهرنی قرض چې دی د داخلي قرض په نسبت یې تاثیرات زیات دي او زیات چیلنجونه رامخکې کوي. نو لازمه ده چې لومړي سر کې یو هیواد داخل کې د افرادو مؤسساتو نه ځان تمویل کړي او داخلي قرض ته مراجعه وکړي. د دې په نشتون کې بیا مجبوریږي چې بهرني قرض ته مراجعه وکړي. افغانستان کې داسې منابع تر سترګو کېږي چې هغه په داخل کې د قرض اخیستنې وړ واوسي؟ بدبختانه چې منابع شته، خو د دې منابعو څخه استفادې سم صورت نه دی نیولی. هغه امکانات او عایدات چې په داخل د هیواد کې شته، خو تر اوسه پورې منظم او مدیریت شوي نه دي. نو د دې وجه دا ده چې هیواد بهرنیو قرضونو ته مراجعه کوي. هغه داخلي ګمرکي عواید، هغه داخلي مالیات، هغه تشبثاتي عواید که په سم ډول مدیریت او مهار شي، نو به وینو چې داخل د هیواد نه دولت ځان تمویلولی شي او بهرني قرض ضرورت نه پېښېږي. خو بدبختانه په تاسف سره د پراخ فساد په شتون کې دا منابع سمې نه مهارېږي، او لامل یې دا دی چې هیواد بهرني قرض ته مراجعه وکوي او په لوی لاس ځان مشکل ته ورکوي. ډېره مننه. د IMF ترڅنګ نورې داسې منابع په نړیواله کچه شتون لري چې هغه د یو هیواد لپاره د قرض وړ واوسي، او وروسته به دې ته هم راشو چې IMF کله او د څه په خاطر رامنځته شوی دی. خو لومړی کې دا اورو چې نورې داسې منابع شته دي په نړیواله کچه؟
لومړی خو هر کله چې هیواد قرض ته مراجعه کوي، ما مخکې مو ویل چې لومړی دوی په نورو عایدتي سرچینو باندې تمرکز کوي او هغې په لټه کې وي. لومړی خو دوی د خپلو متحدینو او نړیوالو مؤسساتو څخه دوی بلایوزه مرستې غواړي چې هغې ته سبسایډۍ وایي. نو هر کله چې دا مرستې واخیستل شي او بیا هم د بحران په قابو کولو کې مرسته ونه کولی شي، نو وروستی انتخاب چې دی هغه قرض دی. قرض ته بیا هم تر هغې باید مراجعه ونه شي، یو اندازه اضافي او ګزاف لګښتونه باید رقم شي تر څو د قرض مخه ونیول شي. خو دا چې بیا هم ضرورتونه زیات وي او عواید نه اکتفا کیږي، نو دوی بهرني قرض ته مراجعه وکړي. لومړی د خپلو متحدینو او نږدې هیوادونو څخه دوی د قرض غوښتنه کوي. هر کله چې هغه له دې فاقد شي او ونه شي کولی چې دوی سره قرض وکړي او یا بلایوزه مرستې ورکړي، نو دوی انټرنیشنل منی فاونډیشن ته مراجعه کوي چې د پیسو نړیوال وجهي صندوق دی او د هیوادونو سره د بد اقتصادي وضعیت پر وخت قرض ورکوي او د دوی سره مرسته کوي. دغه IMF کله څنګه او د څه په خاطر رامنځته شوی؟ IMF خو چې دی دا د دوهم نړیوال جنګ نه وروسته رامنځته شوی دی په 1945 کال کې چې هر کله اروپا د دوهمې نړیوالې جګړې نه تېره شوه، نو اروپا په اقتصادي لحاظ سخته وځپلی شوه. نو دوی په دې لټه کې شول تر څو یوه داسې اداره او سازمان رامنځته کړي چې د اړتیا او مشکلاتو پر وخت له دوی سره مرستې وکولی شي. نو IMF له دریو حروفو جوړ شوی د انټرنیشنل منی فاونډیشن چې د پیسو نړیوال وجهي صندوق ورته ویلی کېږي او په خراب اقتصادي وضعیت او حالت کې د هیوادونو سره مرسته کوي. دا د زیاتو هیوادونو د دې غړیتوب لري چې په دې کې تر ټولو لوی سهم د امریکا متحده ایالتونو دی چې د رایو ورکولو پر وخت 18% او سلنه لري، او پاتې نور هیوادونه چې جاپان، فرانسه، آلمان او جرمني دي، دوی بیا 40% واک او نفوذ په دې کې لري تر څو خلکو ته د قرض ورکولو پروسه تایید او تصویب کړي. خپله دغه IMF پیسې له کومه کوي؟ IMF چې دی د مغو ډونرانو هیوادونو څخه اخلي. دغه هیوادونه د دوی سره مرسته کوي، هغه هیوادونه چې په نړۍ نسبتا واک او تسلط لري او په غوره اقتصادي حالت کې دي. د غریب او مفلس هیوادونو سره د مرستې په خاطر او د خپلو ځانونو د تمویل په خاطر دوی یوه اندازه فنډ دلته جمع کوي او د بحراني حالاتو په قابو کولو کې بیا د دې څخه استفاده کوي. ډېره مننه. دغه د IMF یا د پیسو د نړیوال وجهي صندوق د قرض د ورکړې سیستم او شرایط څه ډول دی؟ مثلا یو هیواد ته قرض ورکوي په کومو شرایطو او د کوم سیستم په ذریعه؟ ډیره مننه. هر کله چې یو هیواد د دوی څخه د قرض غوښتنه وکړي، نو لومړی د هیواد اقتصادي حالت، اقتصادي وده او بحراني حالت کتلی کېږي چې دا هیواد څومره اړمند دی، څومره پیسو ته ضرورت لري او د بیرته تادیې څومره توان او قابلیت لري. نو د دې ټولو حالتونو د درک او د دې حالتونو د تشخیص وروسته دوی یوه اندازه شرطونه لري چې بدبختانه دا یوه اندازه کلتوري او اقتصادي اهداف ته تعقیبوي او په هیوادونو یو اندازه شرطونه وضع کوي. نو د هغې وروسته دوی هیوادونه په دې مکلف کوي چې دوی ته قرض ورکړي، او دا قرض حسنه نه دی، دا د ځانګړي فیصدۍ او سلنې سود سره مل دی چې هیوادونه په ډېر مشکلاتو دا قرض بیرته تادیه کولی شي او په هیوادونو کې په دې خاطر چې ستونزې کمې شي ستونزې سوا کوي. تاسو به معلومات لرئ په سوشل میډیا توند غبرګونونه یې راپارول دي چې افغانستان له IMF څخه تقریبا تر 240 میلیونو ډالرو پورې قرض اخیستی دی. آیا اړتیا وه چې داسې حالاتو کې یا په اوسنیو حالاتو کې په دومره لویه کچه قرض واخیستل شي؟ زما په نظر خو د دې اړتیا بیخي نه وه، ځکه چې هغه بلایوزه مرستې چې هیواد ته راغلي وي او په داخل د هیواد کې موږ څومره عواید لرل، د هغوی سم مدیریت ونه شو او په مخصوصو جیبونو کې وغورځېدل او څو کسانو په دې تسلط او واک انحصار اچولی دی. نو که هغه سمې او منظمې مصرف او استهلاک شوی وای، نو د دې اړتیا نه پیښېده. خو بدبختانه چې نوی نسل هم د لیوانو په خوله کې ورکړل شو او د دې تاثیرات به په آینده نسل باندې غورځي او هغه یې د لیوه په خوله کې ورکړ. زموږ خو هر څه په اصطلاح ولوټل شول، نو ځوان نسل یې هم د یوه فشار د یوه انحصار لاندې راوستو چې بدبختانه له دې بدمرغه ناروغۍ به هغوی هم کړي. په لنډ او راتلونکي وخت کې د دې قرض زیانونه څه کیدای شي او ګټې لري او که نه؟ د دې ما خو مخکې مو ویل چې قرض ګټه نه لري، خو هر کله چې بحران اوج ته رسیږي، یعنی بحران وروستۍ مرحلې ته رکود ویلی کېږي چې هیوادونه ډاون کېږي، یعنی بیا ځان نشي احیا کولی، نو د قرض اړتیا احساسېږي. نو د دې په خاطر چې دولت وایي چې موږ ناکافي عواید نه لرو چې د کرونا ناروغي کنټرول او مهار کړو، نو د دې په خاطر ولسي جرګې دوی ته د قرض اخیستلو پروسه تصویب کړه. نو د دې قرض تادیه کول به زما په اند د افغانستان لپاره یو څه ستونزمن وي، ځکه چې دلته سم
عایداتي او مالی سیستم موجود نه دی او د دې سود تادیه کول او بیرته د دې خپل سر تادیه کول به د یو اندازه چیلنجونو او چالشونو سره مخ وي. څنګه یو هیواد کولی شي خصوصا اوس افغانستان دا چې قرض یې واخیستم تاسو مخکې هم یادونه وکړه چې له ستونزو سره به مخامخ شي خو د دې لپاره چې د دغه قرض تادیه وکړي جبران یې وکړي څنګه کولی شي کومې لارې چارې دي چې هغې باندې باید عمل وشي؟ د قرض اخیستل باید په دې شرط وي چې دا سرمایه ګذاري شي. هر کله چې سرمایه ګذاري شي دا د نوي عاید د لاسته راوړلو زمینه مساعده وي خو بدبختانه که استهلاک کیږي یوازې مصرفي جنبه لري نو بیا امکان نه لري چې دا قرض تادیه شي. موږ وینو چې د کرونا لپاره ټوله استهلاکي بڼه لري نو که د دې یوه اندازه یو دوه اندازې یو څه حصه سرمایه ګذاري شي په جریان کې وغورځي تولیدات پرې وشي پانګونه پرې وشي نو هیواد به وتوانېږي دولت به وکولی شي چې بیرته قرض تادیه کړي. موږ وایو چې که دا قرض واخیستل شو یوازې استهلاک شي د دې به هر کال سود هم راځي او د دې داخلي عواید به دوی ته ورکول کیږي نو د دې په خاطر چې مفیدیتونه ګټورتوبونه رامنځته کړي د هیواد داخلي عواید به هم بهر ته فرار مومي. ډیره مننه. په کومو برخو کې باید مصرف شي خصوصا په اوس وخت کې افغانستان کې داسې کومې برخې ورته مناسبې دي چې په هغې کې پانګه اچونه وشي شرایط برابر دي هغې برخې ته تر څو د دغه قرض څه ناڅه جبران شوی وي یا په سم ډول مصرف شوي دغه پیسې ضایع شوي نه وي؟ لازمه ده چې دا د سرمایوي اجناسو په برخه کې دا سرمایه ګذاري شي او په داخل د هیواد کې د تولیداتو د رشد دپاره وکارول شي ځکه زموږ اولیاتو کې د ژوند اولیا مواد چې دي هغه هم زموږ واردات دي او موږ نشو کولی چې هغه تولید کړو یعنې له هغې هم فاقد یو. نو زه وایم چې که د ژوند اولیاتو کې په داخل د هیواد کې لوژستیک مواد تولید شي نو زموږ د هیواد څخه به د پیسو او پانګې فرار بهر ته صورت ونه نیسي. که چیرته دا قرض چې واخیستل شو څه مقدار سرمایه ګذاري شي نو په داخل د هیواد کې به خلک استخدام شي بیکاري کچه به هم ورسره کمه شي خلک به عاید هم ولري او بیرته به دولت په دې وتوانېږي چې بیرته د قرض په تادیه کې هم د دوی سره مرسته وکړي ځکه له دې لارې به دوی یوه اندازه عواید ولري د دوی صادرات به زیات شي د تادیاتو په بیلانس کې به څه مقدار توازن او بیلانس رامنځته شي. اوس خو قرض شوی د غبرګونونه هم راپارولی دي خو عوام سره د دولت کومې لارې چارې باید اختیار کړي چې په ګډه مخکې ولاړ شي کار وکړي او بالاخره دغه قرض یا دغه پیسې هم په سم ډول مصرف شوي وي او دغه د قرض جبران هم شوی وي؟ زما په فکر خو تر اوسه پورې قرض حاصل شوی نه دی یوازې ولسي جرګې د تصویب پروسه طی کړې ده. بدبختانه چې میاشت وړاندې دوی دا پروسه رد کړې وه مسترد کړې وه او دولت ته یې د دې اجازه نه ورکړې تر څو قرض واخلي خو له مودې وروسته دوی بیرته خپله پرېکړه واخیسته د مشران جرګې سره یې په همغږۍ دا پروسه تصویب کړه چې تر څو 229 میلیونه ډالر قرض واخلي. نو عوامو ته پکار وه چې په هغه وخت کې چې پارلمان ته دا پرېکړه تللې وه دوی په هغه وخت کې غبرګونونه او عکس العملونه څرګند کړي وی تر څو د دې قرض مخنیوی شوی وی. خو اوس چې پروسه تصویب شوې ده خو بیا هم وخت نه دی تېر خلک کولی شي چې د غبرګون او عکس العملونو په څرګندولو سره دولت له دې کار منع کړي. موږ تاسو وویل چې د بحران په حالت کې قرض معمول دی په ټوله نړۍ کې د بحران د قابو کولو لپاره خو چې یوه شفاف میکانیزم په اساس په مصرف رسېږي. دلته موږ وینو چې فساد اوج ته رسېدلی ده او چارواکي په فساد کې بیخي زیاتلی دي. نو د دې د شفافیت په اړه پوښتنې راپورته کېږي. بدبختانه قرض به هم موږ بیرته نشو تادیه کړی او خلکو ته به یې ګټورتوب هم نه وي رامنځته کړی. نو ولس ته پکار دي چې له دولت د دې د شفافیت او د دې د میکانیزم پوښتنه وکړي. دغه قرض مو چې واخیسته دغه په کوم سیستم یا د کوم مستقیم یا غیر مستقیم ډول کومې برخې د افغانستان د دولت ته رسیږي کوم وزارت ته رسیږي؟ دا خو د مالیې وزارت سره تړاو لري ځکه د عوایدو او مصارفو پروسه چې ده د وزارت مالیې په لاس کې ده د هغوی په کنټرول کې ده عواید دوی ته راځي او مصرفوي هم دوی. نو دا به د نړیوال وجهي صندوق لخوا د موږ تاسو د مالیې وزارت یا منسټري اف فاینانس سره جمع کیږي او هغوی به د دولت ته حساب ورکوي او مربوطه برخو ته به یې تخصیص کوي. IMF ځانګړی هیات یا ډله د دې برخې لپاره لري چې کومو هیوادونو ته چې قرض ورکړي د هغې څارنه وکړي چې مثلا کومو برخو کې مصرفیږي سمه مصرف شوې ده یا نه ده مصرف شوې داسې کومه ګروپ یا ډله لري او دغه حق دوی لري چې څارنه وکړي که نه بس قرض دې ورکول کېږي او وروسته پوښتنه نشته؟ IMF چې ده دا یوه پراخه منظمه اداره ده سازمان دی دوی خپلې کمیټې لري. ما مخکې مو وویل چې دوی د قرض ورکولو شرایط لري هغوی به هیوادونه چې قرض غواړي هغوی باید دا شرایط طی کړي. لومړی شرط د دوی دا وي چې په داخل د هیواد کې به په خلکو مالیات لوړوي ځکه دوی پوهېږي چې که دولت عایدات بیرته راجمع نه کړي زموږ قرض بیرته نشي راتادیه کولی
کولی. لومړی به په خلکو مالیات زیاتوي چې مالیات زیات شي موږ تاسو وینو چې ټولنه به څومره عکس العمل او غبرګون رامنځته کړي. دولت باید قیمتونه لوړ کړي. دولت باید تولیداتو ته رشد ورکړي چې دا د دولت په واک کې به ممکن دومره نه وي او دومره صلاحیت به ونه لري ځکه د ټولنې عکس العمل به بیخي سخت وي د مالیاتو لوړولو وروسته. نو دوی هغه او لارې چارې مخکې سنجولې وي چې د دوی د قرض د بیرته تادیې زمینه مساعدوي. نو دوی خپل ډلګۍ او ګروپونه لري چې د هیواد څارنه او تفتیش وکړي او د قرض د بیرته تادیې د قرض د مصرف پر وخت له دوی څار او نظارت وکړي. ډیره مننه استاد محترم. یو هیواد په کومو حالاتو کې مجبوریږي چې قرض واخلي او اهداف د قرض ورکوونکي منبع څه کیدای شي؟ قرضونه چې دی په عموم کې باید په څلورو حالتونو کې واخیستل شي چې وروستي انتخاب قرض دی. لومړی د بودیجې د کسر په وخت کې باید قرض واخیستل شي چې بجټ ډیفیسټ ورته ویلی کېږي. دا هغه حالت دی چې د دولت مصارف د دولت د عوایدو په نسبت زیات شي. دوی دومره عواید ونه لري چې دا قرضونه دغه مصارف چې دي دغه جبران کړي او دې ته په ښه ورکړي. نو دوی مجبوریږي چې د وروستي انتخاب په صورت کې دوی قرض ته مراجعه وکړي. دویم حالت چې دی د مالی بحران په حالت. مالی بحران هغه حالت ویلی کېږي چې د مالی چارې د هیواد په داخل کې په ټپه ودرېږي او د بحران وروستی حالت ته بیا رکود ویلی کېږي. او بل د جنګونو په وخت کې هر کله چې هیواد په یوه شخړه کې واقع کېږي، په یوه جنګ کې واقع کېږي، د ګاونډیانو لخوا مشکل ورته افرازېږي، نو دوی بیا مجبوریږي چې د جنګ د تمویل په خاطر د اسلحو د اخیستلو په خاطر دوی بهرنی قرض واخلي. او څلورم حالت چې دی د عوایدو توقیف دی، یعنې هر کله چې دولت تخمین شوي عواید ترلاسه نه کړي په یوه مالي دوره کې، نو دوی بیا مجبوریږي چې وروستي انتخاب په صورت کې دوی قرض ته مراجعه وکړي. او اهداف څه کیدای شي؟ مثلا IMF د افغانستان څخه کوم اهداف لاسته راوړي؟ د قرض تر شا 3 اهداف موجود دي. دا که یو هیواد ورکوي، IMF ورکوي، او یا کوم بل سازمان. لومړی هدف چې دی اقتصادي دی، د دې تر شا. دویم هدف چې دی سیاسي دی، او دریم هدف چې دی هغه کلتوري دی. اقتصادي په دې معنی چې موږ وویل چې مالیات په خلکو لوړوي، دوی نور تقاضاوې غوښتنې لري، یعنی اکثریت پروژې، اکثریت چارې به د دوی په خوښه او د دوی په رضایت ترسره کېږي، او هیواد مجبور او مکلف دی چې دا وکړي، ځکه د سرغړونې په صورت کې له دوی قرض غوښتل کېږي او دوی نشي کولی دا قرض ورته تادیه کړي. او بل په سیاسي چارو کې به پراخه مداخله موجوده وي. هغه هیوادونه چې د چا سره مرسته کوي او یا قرض ورکوي تر پراخ اثر او نفوذ لاندې راغلي وي. او بل بدبختانه چې د کلتور او فرهنګ په لوټلو کې د دوی سره مرسته کوي، او بهرني هیوادونه د دې هڅه او کوشش کوي چې د هیوادونو کلتور او فرهنګ هغه لوټ کړي او د هغې ته صدمه ورسوي. ډیره مننه. وروستۍ پوښتنې ته راځو. د دغه قرض اخیستنه به په عوامو باندې کوم تاثیر ولري؟ موږ مخکې وویل چې د دې تاثیرات به پر ولس وي، پر موجوده نسل هم شته او په آینده نسل باندې. ځکه زما فکر د دې قرض موده 10 کاله ده چې باید دولت یې په 10 کالونو کې ورته تادیه کړي. نو هغه نسل چې آینده کې راځي، آینده د افغانستان جوړوي، نو هغوی به د دې قرض تر فشار لاندې راغلي وي، او په پراخ ډول به د دوی اقتصاد، سیاست او کلتور لوټل شوي وي، او تر پراخ فشار لاندې به راغلي وي. چې ښه مثال یې زموږ او تاسې ګاونډي هیواد دی چې تقریبا 130 میلیارډ ډالرو پورې قرضونو لاندې راغلی دی. نو وینو چې د څومره بهرنیو فشار او اثر لاندې راغلی دی، او څومره خپلواکي لري په دې برخه کې، په سیاسي او اقتصادي برخه کې. نو د دې تاثیرات خورا زیانمن دي، خو خدای دې وکړي چې دوی دا په پانګونې په برخه کې افغانستان دولت ولګوي او په استهلاکي بڼه یې زیات مصرف نه کړي، او په سم په شفاف ډول مدیریت او مهار کړي. ډېره مننه. یوه بله پوښتنه پیدا شوه، که چېرته په ټاکلو 10 کالونو کې دغه پور تادیه نه شو، پایله به یې څه وي؟ دا جریمه لري. هر کله چې قرض په خپله ټاکلې موده تادیه نشي، فکر کوم چې د دې د سود اندازه به لوړېږي، او یو اندازه نور قیودات دي چې پر هیوادونو وضع کېږي. او بعضې وختونه قرض چې دی شخړې ته هم ځي، چې ښه مثال یې د عراق او کویټ ترمنځ دی، چې کویټ هیواد عراق ته قرض ورکړی و د صدام حسین د جمهوریت پر مهال، چې هر کله د دې موده پای ته ورسېده، عراق عواید نه لرل چې دا بیرته تادیه کړي. بالاخره خبره شخړې ته لاړه چې د کویټ او عراق ترمنځ شخړه رامنځته شوه، او عراقي پولیسو د کویټ هیواد محاصره کړ، او بیرته کویټ هیواد د دې د غوښتلو نه انکار وکړ، او وی کویټ هیواد ته عراق ته خپل قرض وبخه. نو بدبختانه بعضې وخت شخړې ته ځي قرضونه. نو د قرضونو اخیستل ما مخکې وویل چې د وروستی انتخاب دی، او د امکان تر حده باید له دې ډډه او مخنیوی وشي. ډېره مننه استاد محترم. ډېره مننه. ستاسو ژوندي اوسئ. کور مو په خوست کې د شیخ زاید پوهنتون او اسلامي پوهنتون د اقتصاد پوهنځي استاد
ښاغلی محمد اقبال سکندر و چې د قرض اخیستنې د قرض د ډولونو او په بېلابېلو اړخونو د قرض یې زموږ سره خبرې وکړلې. ستاسو ټولو د کور ودانوي چې خپرونه مو تر دې وخته راسره واورېده، تر بلې خپرونې چې بیا به هم ستاسو لپاره په نورو مسایلو خبرې کوو، له کاروباریانو سره به غږیږو. تر هغې ما اکبر علي سمون دومه سټوډیو کې حکمت اقرار ته اجازه راکړئ. تاسو ته ښه وختونه، موږ ته هم دعاګانې کوئ. د خدای په امان.